اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ګوره پرون موږ په سیب او سیبز باندې کار کړی نن زموږ ټاپک دی پرنټ ګوره پرنټ دپاره څو کوم دلته راځم او یو څو پیجونه لیکل کوم دې شکل کې ورته همدا ماله پرنټ کا فایل او پرنټ په دې باندې کلیک ګوره که چې کله زه په پرنټ باندې کلیک کوم نو ما سره د پرنټ آپشن راشي پرنټ نه مطلب دا دی چې دا ټول راته پرنټ کا بغیر د سیټینګ میټینګ نه که زه په دې باندې کلیک کوم دلته ګوره ډایرکټ پرنټینګ سټارټ شو بغیر د سیټینګ میټینګ نه څه کې دا ټول الله پرنټ کېده ګوره ټول پیجونه مې الله پرنټ فایل او که ته چې نه زه سیټینګ سره پرنټ کوم سیټینګ یې چینج کوم بیا دلته راشي بیا ځای کې ورته هم پرنټ کوو ګوره دا موږ سره پرنټر دی څومره پرنټر انسټال دي دا ګوره دا ټول انسټال دي اوس په کم پرنټر به پرنټ وځي هغه پرنټر دی ځای نه سلیکټ کړه ته په دې پرنټر د پرنټ وځي دا والله سلیکټ د دې پرنټر پراپرټي کتل غواړي په دې باندې کلیک کا ګوره اوس دا پیجونه چې کوم پرنټ کېږي دا به کم شکل کې پرنټ کېږي ولاړ که نه پراته پوهېږې په دې باندې او که چېرته دا آپشن ولله چې کوم د دې مطلب دا دی که زه چېرته یو فایل پرنټ کوم نو ما سره څه کوه دې دغه ویور کې هم سیف کوه ایکس پی ایس چې کوم دی پرنټر خپل یو ډرایور دی په هغې کې هم دا فایل چې کوم دی موږ سره سیف کېږي اوکې هغه نه بعد دلته راځم پرنټ آل پیج پرنټ آل پیج نه مطلب دا دی که ته چېرته ټول پیجونه پرنټ کړې 17 په 17 باندې پرنټ کړې نو بیا پرنټ آل پیج والا او که یو کس تا ته چې زه 17 ټول پیجونه نه پرنټ کوم صرف د یو پیراګراف پرنټ کوم نو چې کوم پیراګراف پرنټ کړې د هغې پیراګراف سلیکشن به والې هغه نه بعد فایل او پرنټ او دې ځای کې به څه والې ګوره پرنټ کرنټ سلیکشن به دې نه بعد به چې دا کوم پیراګراف تا پر سلیکټ کړی مکه پیراګراف به پرنټ کړي باقي نور به نه پرنټ کړي بیا به هغه داسې کې ګوره ښه لکه زه اوس ورته وایم چې دا پیج چې کوم دی داسې مکمل پیج به ورته زه ویم که نه چې دا پیج چې کوم دی دا کوم پیج دی 16 نمبر نه پرنټ کوم باقي نو ټول پرنټ کوم هغې دپاره به فایل او پرنټ ته به لاړ شي او بیا به دې ځای کې څه والی ګوره پرنټ کسټم او په دې ځای کې به ورکړه چې د 1 نه واله -15 پورې دا پرنټ کا او بیا کاما ډایرکټ 17 پرنټ کا میز کې مې 16 ختم بیا به دا کار وکړه کلیر شوله کرنټ پیج نه مطلب څه دی ګوره دا زما کرسر په کوم پیج کې دی دلته ګوره پیج نمبر 15 کې دی زه ورته دا 15 پیج ما ته پرنټ کړه بس په دې باندې کلیک او دې ځای کې ولې څه واله پرنټ کرنټ پیج نو پرنټ کرنټ پیج نه مطلب دی چې دا کوم پیج کې زما کرسر دی مکه پرنټ کا 15 نمبر پیج په پرنټ بیا که یو کس تا ته چې پیج نمبر 1 راته پرنټ کا 2 راته پرنټ کا 3 راته پرنټ کا بیا به کسټم پرنټ باندې کلیک کړي دلته راشه ګوره پیج نمبر 1 پرنټ کا کاما پیج نمبر 2 پرنټ کا کاما او پیج نمبر 3 پرنټ کا او د دې مطلب څه دی چې پیج نمبر 1 به پرنټ کېږي 2 به پرنټ کېږي او 3 به پرنټ کېږي باقي نور پیجونه به نه پرنټ کېږي او که ته چې 1 نه واله 10 پورې پرنټ کا نو 1 - 10 دې مطلب دا دی چې د 1 نه واله 10 پورې به پرنټ کېږي باقي نور به نه پرنټ کېږي دې نه بعد وګوره بل پکې څه ده پرنټ 1 سایډ نو پرنټ 1 سایډ نه مطلب دا دی چې په یو سایډ د پیجونه پرنټ کېږي دا شاته سایډ باندې نه پرنټ کېږي او که ته وایې چې نه په دواړو سایډونو د پرنټ کېږي نو بیا ولله دا واله پوه شوې په دې باندې خبره بل موږ سره څه دی یو موږ سره دی کلیټ او بل موږ سره دی انکلیټ کلیټ ویلی څه ته زه ته د دې فایل ما ته یو 4 کاپیان یم پرنټ کا او دې ځای کې ما څه چې کړي کلیټ اوس که زه په پرنټ باندې کلیک کوم پهله پیج 1 پرنټ کې بیا 2 بیا 3 تر 17 پورې به پرنټ شي یو کاپي مکمل شي بیا به دویمه کاپي شروع شي 1 نه واله 17 پورې بیا به درېیمه کاپي 1 نه 17 پورې بیا څلورمه کاپي 1 نه 17 پورې خو که زه چېرته دا انکلیټ کړم نو د دې مطلب دا دی چې پهله پیج 1 پرنټ کا د هغې 4 کاپیانې بیا پیج 2 د هغې 4 کاپیانې بیا پیج 3 د هغې 4 کاپیانې په دې کې بیا سیټ ته مکمل دی کلیر شو ده دا پیجونه به کوم شکل کې پرنټ کېږي ولاړ که نه لینډسکیپ چې کوم ډیزاین د خوښ که ډیزاین ولا ډیزاین سلیکټ کا تا سره په پرنټر کې کوم قسم پیج دی په کوم قسم پیج باندې به دا پرنټ کېږي آیا تا سره لیګل پیجونه دي که تا سره لیټر پیجونه دي که تا سره A4 پیجونه دي په کوم پیجونه باندې به دغه پرنټ کېږي دا مو ورته ښودی شي کلیر شو ده بل موږ سره مارجن دی مارجن اصل کې په دې پیج کې چې کوم 4 طرفو ته دا سپینه ایریا ده دې ته مارجنس ویلی شي اوس که دا ته اضافه کوي یا کمی دې ځنه اضافه کولی شي یا کمولی شي چې کله مارجن موږ سره کمیږي د پیجونو تعداد هم کمیږي چې کله مارجن ما سره اضافه کېږي د پیجونو تعداد هم به اضافه کېږي کلیر شو نه 1 پیج پر شیټ نه مطلب دا دی پرنټر کې چې کوم سپین پیجونه پراته هغې ته شیټ ویلی شي
او د مسور د پیجونو ته څه ویلی شي پیجز ویلی شي. اوس که ته په یو شیټ باندې یو پیج پرنټ کړې نو دا والا نو دلته موږ سره 17 شیټونو باندې 17 پیجونه پرنټ شي. او که زه ورته وایم چې ما ته په د پرنټر په 2 پیجونو باندې د پرنټر په یو پیج باندې د مسور 2 پیجونه پرنټ کوه نو بیا به څوک د 17 به ډیوایډ کړي په 2 باندې څومره راځي زما په خیال 9 پیجونه راځي بیا په 9 پیجونو باندې پرنټ شي. او که زه ورته وایم چې 4 پیجونو باندې پرنټ کوه نو بیا به څو راشي زما په خیال مطلب 15 پیجونو باندې بیا پرنټ کېږي نو دا ولا بیا دې ځکه او که 16 والا بیا په 2 پیجونو باندې پرنټ کېږي. کلیر شو دا نو ټایم په یو پیج باندې په یو شیټ باندې یو پیج پرنټ کوه دا پیج سټ به پیج لیاوټ کیو دا مخکې را روان دی ښه. د نه بعد راځو شیر ته. شیر نه مطلب دا دی که ته چېرته د خپل فایل د انټرنیټ په ترو باندې چا سره شیر کول غواړې د دې ځای نه شیر کولی شي یا د نیټورک په ترو باندې چا سره شیر کول غواړې هم شیر کولی شي. فلحال نه ما سره نیټورک شته او نه را سره انټرنیټ. ایکسپورټ نه مطلب دا دی که ته چېرته د خپل فایل سیف کول غواړې په مختلف قسم فارمیټونو کې دا وګوره زه ته PDF فارمیټ کې راته سیف کا. اوس دا PDF داسې یو فارمیټ دی چې په دې کې فایل بالکل وایرس نشي والی نو په دې باندې کلیک کا او دلته راشه کوم ځای کې سیف کېږي په ډیسکټاپ باندې همدا مې سي دی. اوس دا فایل ما سره په PDF فارمیټ کې دلته سیف کړی. اوس دا به نه کولاوېږي که ته دا چېرته کولاوې دې لپاره یو سافټویر میلاوېږي اقراب ریډر په نوم باندې د هغې په ترو باندې به څه کوي کولاوي. بل موږ سره څه دی بیا شیر باندې کلیک وبخښه ایکسپورټ باندې کلیک که ته چېرته په نورو فارمیټونو کې سیف کړې په دې باندې کلیک کړه وګوره مختلف قسم فارمیټونه دي. آفس 2013 ورژن کې سیف کې دا والله والا آفس 2003 ورژن کې سیف کې دا والله والا ورډ پیډ کې سیف کې دا والله والا ټیمپلیټ کې سیف کې دا والله والا MS پیډ کې سیف کې دا والله کې انټرنیټ کې سیف کې دا وګوره مختلف قسم فارمیټونه دي چې کوم فارمیټ د خوښ هغه ته سلیکټ کا سیوز باندې کلیک کوه هغه نه بعد څه والا ډیسکټاپ او ډیسکټاپ نه بعد سیف کا دا وګوره اوکې که دا فایل به ما سره په نوټ پیډ فارمیټ کې مې سیف شوی دی. دې نه بعد وګوره بل به کې څه دی کلوز دی کلوز سره دا فایل څه کېږي کلوز کېږي بس په دې کلیک او بس دا فایل به کلوز کېږي. اکاؤنټ سره څه کېږي وګوره که ته چېرته خپل یو اکاؤنټ خلاصې مایکروسافټ په سایډ کې ستا اکاؤنټ یو ته کولاول غواړې دې ځای نه کولاولی شي. بس که تا سره چېرته خپل اکاؤنټ دې په دې سایډ کې جوړ کړي ساین ان باندې کلیک کوه دلته راشه خپل اکاؤنټ نه لاګین شه. او که ته یې چې نه زه د دې دا پټۍ دا کلر چینج کوم یا د افس دا کلر وغیره مې خوښ نه دي نو اکاؤنټ نه دام چینج کولی شي. دلته کلیک وکړه لایټ دا دې راځي دا کلر نه دا کلر نه چې کوم کلر ستا خوښ یا که ته چېرته د افس په باره کې هیلپ اخلي دې ځای نه هیلپ هم اخلي څنګه پیج کلر خو بیا دې ځای نه چینج کوه که دلته پیج لیاوټ او دلته پیج کلر ډیزاین دا به زه ختم کړم یو ما سره نوټ پیډ اوپن یو فایل به اوپن کړم نیو بلینک ډاکومنټ پیج به بیا دې ځای نه ډیزاین او پیج کلر به دا شو. کلیر شو نه دې ځای پر مسله نشته آپشن به انشاءالله اخیره کې چې کله مې څوړ ختم کو سبا به انشاءالله زموږ ټاپک کې انفو کو سبا نه کړ دا کار صحیح شو اتوار منډه پورې انشاءالله تعالی